Bismillahirrahmanirrahim. Energy conservation in case of simple harmonic motion. وای دا simple harmonic motion چې کیږي د total energy به constant وي او هغه ټیک ځکه ده ما تاسو ته دا ideal case دی په دې کې به friction نه وي څه قسم بهر نه به فورسونه نه وي تا چې ورته کوم اپلایډ فورس ورکړی د هغې مطابق په امپلیچوډ ته دی تللی ریسټورینګ فورس په هغه کې راغلی بیا هغه ریمین کانسټنټ خبرې موږ الریډي کړې وي نو زه چې کله اوس د ډیرایویشن کوم هغه خبرې په ذهن کې کېدی نو چې سمپل هارمونیک موشن دی د ټوټل انرژي ریمین کانسټنټ نو د هغې ډیرایویشن دنه غواړي او ستاسو په کورس کې د چا په بیس پروف کوي سپرینګ سیسټم نو د هغه فارمولې او څه نه څه به زه پکې یوز کوم وکې دی انتهایی سمپل دی سمپل خبرې دي ځان پې پوه کوي انسټنټینیس کاینیټیک انرژي آف اوسیلیټر څه مطلب اوسیلیټر مطلب دا څوک چې اوسیلیشن کوي اوسیلیټر مین څوک چې اوسیلیشن کوي لکه ماس اٹیچ ټو ا سپرینګ اته اشاره کوي تاسو ته دا الریډي پته ده که زمونږ سره پینډولم دی او که زمونږ سره سپرینګ دی که دی لاول په دې ځي پروتو مین پوزیشن دی بیا موږ چېرته وړو ایکسټریم ته لیټ سپوز دلته بیا چې را پرېښودو دا مین لیول واپس کمپریس شوی او که نه شوی نو موږ یو خبره کړو دلته په ایکسټریم پوزیشن د کم انرژي دا پوټینشل په مین باندې کاینیټیک واپس چې بیا ځي پوټینشل او بله پکې هم یو خبره شته دی چې د مین نه ایکسټریم ته ځي نو سلو کیږي کاینیټیک انرژي کمیږي پوټینشل انرژي سیوا کیږي په ټوټل انرژي ریمین کانسټنټ فار ایگزامپل که په ده کې ټوټل انرژي 10 جول ده بس دغه انرژي ده خو کله کاینیټیک ته ځي هم که ته په مختلف پوزیشنز باندې وای نو څه به کاینیټیک او څه به پوټینشلي خو ټوټل انرژي ریمین کانسټنټ د دې ډیرایویشن ته وکیږي انسټنټینیس کاینیټیک انرژي اف اوسیلیټر د په یو پوینټ باندې به کاینیټیک انرژي څه فارموله ایکسټریم او مین نه وای سمپل د کاینیټیک انرژي فارموله څه ده که زه په یو پوینټ معلوموم اني پوینټ نو هغې ته وکیږي د کاینیټیک انرژي زموږ سره الریډي فارموله ده هاف ام وی سکویر دا زه اوسیلیشن چپټر ته راوړم خاص کر سمپل هارمونیک ته نو زه به دا ویلاسټي په پریویس لیکچر کې چې ما پرون په دیز یو فارموله ډیرایو کړی او ما یې زما وپکارېږي د ویلاسټي اب اوس زه لګوم ابدای هاف ام دا پرون مونږ ډیرایو کړې وه د وی فارموله راغلی وه اومیګا ټایم ایکس ناټ سکویر ماینس ایکس سکویر انډر روټ او چونکې سکویر دی نو له پاسه پې هول سکویر نو دا ما پیورلی کله چې باډي کم موشن کوو سرکولر او داغه پروجیکشن څه کوو سمپل هرم داغي اخیرنی ټاپک داغه د ویلاسټي فارموله او هغه دا دی اومیګا ټایم ایکس ناټ سکویر ماینس ایکس سکویر انډر روټ هول سکویر مخکې تاسو ګورئ هاف ام دا سکویر چې په اومیګا ولګي اومیګا سکویر او په دې سکویر روټ چې اپلای شي نو سکویر روټ په ختم شي نو ایکس ناټ سکویر ماینس ایکس سکویر کم سیستم دی د سپرینګ سیستم لپاره الریډي مونږه اومیګا ډیرایو کړو سو کې اور ام انډر روټ یو کس وای دا څنګه ډیرایو شوی نو زما په سپ یو منټ لګي یو منټ دی تم نو دا هغه د لپاره فارموله راغلی و ماینس کې اور ام ایکس د سپرینګ سیستم لپاره او د دمون کمپیر کړی و د چا سره ماینس اومیګا سکویر ایکس بیا ما دواړه برابر اغستی و ماینس اومیګا سکویر ایکس ماینس کې ام اور ایکس ماینس د ماینس سره ایکس د ایکس سره اومیګا سکویر د څه برابر شو کې اور ام اومیګا سکویر کې اور ام او اومیګا به د څه برابر شي کې اور ام انډر روټ دا دی مخکې دیزي کې د اومیګا دا ویلیو ولګوئ هاف ام د اومیګا څه ویلیو ده او د اومیګا سکویر څه ویلیو ده کې اور ام صرف کې اور ام نو په دې فارموله کې د اومیګا سکویر دی که نه دی نو ډایرکټ څه ولګي کې اور ام او څه شو ایکس ناټ سکویر ماینس ایکس سکویر ام د ام سره کینسل هاف کې څه پاتې شو ایکس ناټ سکویر ماینس ایکس سکویر دا زموږ سره راله کاینیټیک انرژي انسټنټینیس په سټیم باندې کاینیټیک انرژي څومره ده نو هاف کې ایکس ناټ سکویر ماینس ایکس سکویر او ته دې فارمولې نه داسې معلومولی شي د سپرینګ کانسټنټ معلومي ټوټل امپلیچیوډ معلومي څومره ډسپلیسمنټ کور شي هغه معلومي
په دې کې پوټینګ د ویلیوز وکړه په اقا زیبه څومره کاینیټیک انرژي ده هغه به معلومیږي. اوس زما ستاسو نه تپوس دی اوس کاینیټیک انرژي په کوم ځای میکسیممي؟ په مین پوزیشن. نو په مین پوزیشن ډسپلیسمنٹ څومره وي؟ امپلیټیوډ څومره وي؟ 0 ونه وایي. امپلیټیوډ ریمین کانسټنټ. امپلیټیوډ ریمین په مین پوزیشن ډسپلیسمنٹ 0. امپلیټیوډ ریمین امپلیټیوډ. دغه دې خبرو سره سکار کله چا د فزیکس نمبر 90 دی ټوټل نمبر یې څو دی 100. کله چا د فزیکس نمبر 0 دی ټوټل نمبر یې څو دی 100. کله چا نمبر 70 دی د فزیکس نمبر یې څو دی 100. دا څه سکار نشته. یو کس اډو پیپر ورنکي د فزیکس ټوټل نمبر یې څو دی 100. ټیک شو. در کوم ځای خبره کوم؟ په مین پوزیشن ډسپلیسمنٹ 0. نو چې ډسپلیسمنٹ دلته کې ته 0 پوټ کې دته ختم شو کنه او کاینیټیک انرژي څه ته لاړه؟ میکسیمم. ځکه مین پوزیشن دی. نو دا د میکسیمم فارمولا رااله. څه فارمولا رااله؟ half k x naught square. میکسیمم کاینیټیک انرژي په ډسپلیسمنٹ ډیپند نه کوي. په چا ډیپند کوي؟ په امپلیټیوډ. یعنی د هغه ځینه ډیسایډ شوی د چې تاوله په لاوله کې څومره امپلیټیوډ ورکړي د هغې مطابق. نو څه فارمولا شوه؟ half k x naught square. په کوم ځای باندې کاینیټیک انرژي 0 وي؟ په ایکسټریم. په ایکسټریم ډسپلیسمنٹ څومره وي؟ د امپلیټیوډ برابري. نو ډیس چل به وکړئ د دې دا ایکس په ځای به امپلیټیوډ ولګوئ. نو چې ته د ایکس په ځای امپلیټیوډ ولګئ نو ایکس ناټ سکویر ماینس ایکس ناټ سکویر کینسل شو کنه. نو کاینیټیک انرژي از ایکوال ټو دا ډیرایویشن هم شو چې په مین پوزیشن کاینیټیک انرژي میکسیمم د دا او په ایکسټریم پوزیشن ډسپلیسمنٹ د امپلیټیوډ برابر دی او کاینیټیک انرژي 0 شو. دا خبره ټیک شو؟ ټیک شو. سو فارمولې رالی دوا کاینیټیک انرژي انسټنټینیس او کاینیټیک انرژي میکسیمم. زو چاله فارمولا ډیسکس کو پوتنشل انرژي. چونکه په دې لاول کې د موږ ایکسټریم ته وړو ډایرک او د ایکسټریم نه پریدو زه پریدو دي سي. نو او په ایکسټریم باندې چلی پوتنشل انرژي میکسیمم. نو زه ډایرک داغه د پاره کوم نه ګورئ ستې راول معلوم کړئ میکسیمم پوتنشل انرژي. دې کې اوس دوه درې خبرې دي نوٹ کړئ. دا پوتنشل انرژي په کې د ځان راغلی وکنه دا کم ماس چې د په خپل تل او کده چا وړو د چا وړو څه ته اپلای کړو towards the in the direction of elasticity against elasticity. نو پوتنشل انرژي هغه ورک ته چې مونږه د مین نه چرته وړو په مین باندې د څومره فورس 0 او چې ایکسټریم ته مو ورسو فورس ته لاړ میکسیمم ته. نو ایوریج به ډیسکس کو. څه به ډیسکس کو؟ نو وکړئ د ایوریج فورس. ایوریج څه ته وایي؟ مینیمم پلس میکسیمم ډیوایډ بای 2. ځکه ایوریج دی sum of the quantities divided by number of quantities. د مین نه چرته لاړ ایکسټریم ته. په مین باندې څومره 0 په ایکسټریم باندې میکسیمم. نو ایوریج minimum چې 0 دی پلس اف میکسیمم ډیوایډډ بای 2. کلیر دا خبره؟ دا 0 خو لري کوي ځای according to Hooke's law ځکه چې هغه restoring force دی F is equal to kx. نو چې میکسیمم فورس دی نو kx ناٹ شو کنه شو. نو د F میکسیمم په ځای باندې kx ناٹ او ډیوایډډ بای 2 دا د Hooke's law مطابق. نو د پوتنشل انرژي فارموله به دي شي مونږ څه کړو ورک. د ورک څه فارموله ده؟ فورس چې په دې کیس کې هغه ایوریج دی مونږ کیلکولیټ کو ملټیپلایډ بای ډسپلیسمنٹ چې هغه امپلیټیوډ دی. ایوریج څه فارموله رااله؟ half kx naught یا kx naught divided by 2 او دا سره سره x naught. this is our formula potential energy maximum په extreme position. بس فارمولا شو half kx naught square په کوم پوزیشن؟ په extreme position. که amplitude معلومي spring constant معلومي تر spring system د لپاره په extreme position potential energy په دې فارمولا معلومولای شي. نو سره د instantaneous په فارمولا شي instantaneous potential energy depend کوي په instantaneous displacement په کوم ځای څومره دی. نو شارټکټ په فارمولا شي potential energy instantaneous بس شي half kx square. او لاجیک په ګورس دوه خبرې دي. د تاسو نه دوه کوېسچن کوم دلته په مین پوزیشن چلی په مین
डिस्प्लेसमेंट सही نو چې دا ډیسپلیسمنت ته 0 پټ کې نو پوتنشل انرجی بیکم 0 ها په ایکستریمي چلی x د x ناٹ برابرۍ نو چې x د x ناٹ برابرۍ د x په x ناٹ ریپلیس کې دا به راشي کنه نو دای جنرال فارموله شو جنرال نو کته په مین سره نو په مین ډیسپلیسمنت 0 دی پوتنشل انرجی به 0 شي کته په ایکستریم سره نو x پر x ناٹ پټ کې نو کاینټیک پوتنشل انرجی او میکسیمم شي او هغه به شي هاف کې x ناٹ سکوير دوه خبرې مه هیروئ کاینټیک انرجی میکسیمم سره غلو هاف کې x ناٹ سکوير او پوتنشل انرجی میکسیمم سره غلې هاف کې x ناٹ سکوير یو شان دي کنه دي نو دا بس وای کدا بس وای سیم وای کما کاینټیک انرجی میکسیمم او پوتنشل انرجی او دیو په کم زی باندې په مین ټوټل بدقه او دا په کم زی په ایکستریم دیسته وګورئ او دومره زر ها په دې ځای اوس لږ پاس کا چې مونږ پکې لږ خبرې وکړو ټوټل انرجي دا کم سیستم چې زه راځي در سره کاینټیک انرجي د پوتنشل دواړه نو که زه جنرال خبره کوم په ایکستریم او مینو په یوزي باندې دوه قسمه انرجي سره دي کاینټیک انرجي انسټنټینیس اني پوینټ او پوتنشل انرجي نو تاسو پته ده half k instantaneous kinetic energy سره غلو x naught square minus x square instantaneous او potential instantaneous سره غلو half k x square ब्रैकेट ختمولای شي half k x naught square د سره چولېږي د سره چولېږي plus minus half k x square د خپل پاتې دی plus half k x square دا د سره مولګي دا د سره مولګي د په خپل ځای ولګي minus half k x square or plus half k x square. At the end total energy sarala half k x naught square. Atau sama value. Equation 1 wo kinetic energy maximum. Agasau half k x naught square. Equation 2 potential energy maximum. Asau half k x naught square. Or total energy sada half k x naught. Jadi khabari matlab da de. Dakka total energy da. Which mean tezi چاته واوړي کاینټیک ته چې ایکستریم ته ځي پوتنشل ته او ټوټل انرجي ریمین د ټاپک مقصد دا چې ته ته دا پروف کې چې کاینټیک انرجي میکسیمم اټ مین پوزیشن دا ده پوتنشل انرجي میکسیمم اټ ایکستریم پوزیشن هم دا ده او ټوټل انرجي هم دا ده د دې مطلب شو لا اف کنزرویشن اف انرجي کدا زه په ګراف باندې ایکسپلین کوم دیس شو This is mean position. This is one extreme. This is other extreme. No kaya to positive extreme ወይ بلتا negative بل طرف تا. دا به energy, total energy. کله ګراف ځان پوه کینو دا به انتهایی دی سیمپل ښکاریږي. دا اوس چې کوم ګراف وباسم ستاره پوه کېدو لپاره دا لیول لږ بار بوزم چې تاسو بیا کلیر شي دیسی شو. دا لیول هم لږ بوزم امپلیټیوډ دیسی شو. نو ګورئ وتا. دا اوس چې زه کوم ګراف وباسم دا یو دا ګراف ته ستاسو سره د پوتنشل انرجي وجه یې واورئ سر ولې په مین باندې څه ده 0 دا پوتنشل ګراف شو ښه دا د پوتنشل ګراف ته ده د قصه څه ده دا مین دی که نه په مین د 0 ده او په ایکستریم باندې میکسیمم دی دا ایکستریم پوینټ دی که نه میکسیمم انرجي ګورئ دې ته راځي که نه راځي ګوره 0 دا څه دی امپلیټیوډ نو په امپلیټیوډ ته وګورئ انرجي بیکم میکسیمم پوتنشل میکسیمم نو کم یو ګلاس کم یو کنډولې چې عام پروت چې سبا کې پراته خلک الټا نه دي سیګدي زرا چا ګراف شو د پوتنشل انرجي دسا زما د لاس چې اوس د دې زرا چا ګراف ته پوتنشل انرجي او کله زری ورس واخلم کاینټیک دې څه وي خاص نو ګوره وتا الټا شو نو چې الټا شو د دې مطلب دا دی په ایکستریم باندې 0 انرجي فکس ایکس وای پکې نشته صرف ایکس ته امپلیټیوډ دی کاینټیک انرجي څه ده 0 په دې زم څه ده 0 او کته مین ته ځي په مین هغه دی نو په مین باندې دا انرجي څه ده میکسیمم دا چا ګراف شو کاین
نو دا چا ګراف دی پوټینشل او دا چا دی خبره پکې څه ده پوټینشل په ایکسټریم باندې میکسیمم ده او په مین باندې زیرو ده او کاینیټیک چې ده نو هغه په ایکسټریم باندې زیرو ده او په مین باندې میکسیمم ده دا د ګراف شو ګرافیکل ریپرزنټیشن